سلامونه ملګرو، کاشف الرحمن د یوټیوب چینل د کیر شوټ نه یو پیر بیا ستاسو خدمت کې حاضر دی ملګرو. نننی ویډیو د قندهار میډیکل یونیورسټي د درشتم بیچ د فراغت حوالے سره ده. نو دا وخت مونږ روان یو په قندهار کې آسمانی سلون حال ته روان یو. هلته د درشتم بیچ د فراغت دپاره یو پروګرام منعقد شوی دی چې مونږ ته پکې دعوت راکړی شوی دی ملګرو. دی مختصر شانت ویډیو کې به تاسو د قندهار افغانستان مختلف چوکونه په نظر منی راځي. نو انشاءالله د دې چوکونو باندې به زه یو مختصر شانت ویډیو جوړوم. نو انشاءالله به ډېر زر ستاسو خدمت کې وړاندې کوم. نو ملګرو زموږ سره اوسئ. ملګرو اخر کار مونږ آسمانی سلون حال ته راورسېدو. دا د آسمانی سلون حال بارانه منظر دی. نو وس دننه ځو آسمانی سلون حال ته. دا تاسو ته ښایو چې آسمانی سلون حال څومره ښکلا لري او دا په څه طریقه باندې ډیزاین شوی دی. مخامخ تاسو ته سټیج په نظر منی راځي چې یو څو شیبې پس به انشاءالله دلته پروګرام شروع کیږي، پروګرام به فیل کیږي. نو دې کې به مختلف قسمه ایونټس ترسره کیږي او انشاءالله تاسو ته مونږ په دې مخکینۍ ویډیو کې ښایو ملګرو. دا د درشتم ټولګي محصلین دي چې خپلو مشرانو ته ښه راغلاست کوي، هرکلی ورته وایي. ملګرو د تلاوت کلام پاک نفس هغه ټول محصلین چې درشتم ټولګي کې فارغیږي هغه سټیج ته را روان دي چې عکس سازي وکړي، تصویران واخلي. د عکس سازۍ او تصویرانو اخیستو نفس به دوی خپل خپل نشستونه خپلو کورسو ته ځي چې هلته هغوی کښېني او باقي پروګرام ته دوام. Thank you.
ملګرو د قندهار میډیکل یونیورسټي او قندهار عمومي یونیورسټي د چانسلرانو د رئیسانو نه پس مشر حاجی صاحب د سټوډنټانو د پلار د نمائندګۍ په حیثیت منی تقریر وکړو. د حاجی صاحب د تقریر نه پس به د سټوډنټانو چې کوم نمائندګۍ ملګرو بازی پروفیسران صاحبانو اسناد خپل شاگردانو ته حواله کړل او بعض استادان به په دې را روانه ویډیو کې په دې را روانه حصه کې به اسناد خپل شاگردانو ته حواله کوي. نو په دې کې مختلف ډیپارټمنټ والا ټیچران دي او پروفیسران دي چې هغه خپل شاگردانو ته اسناد ورکوي.
اماده یاست؟ یو دوا تری. ملګرو امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښ شوی وي او ما چې دا کم